بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي چې تر دې دمه روغ جوړ خوشاله اوسئ او د اختر شپې ورځ مو په خوشحالۍ او د الله جل جلاله په عبادتو تیر کړي وي. قدر من لیدونکو همدا شیبه دینی لارښوونې خپرونه د تاسې له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ او زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده د مخلوق محبت له الله جل جلاله سره. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مولوي صبغة الله احمدزی صاحب را سره دی. کور دی ودان وی چې له ځان سره لرو. قدرمن لیدونکو تاسو هم همدا شیبه کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن مولوي صاحب څخه ترلاسه کړئ. مولوي صاحب درته ښه راغلاست هم ستړي مشئ هر کله. ډېره مننه جناب سیر صاحب، آباد او خوشحاله اوسئ. مولوي صاحب، نن د الله جل جلاله سره په مینه باندې غږیږو، د هغه ذات په مینه چې خپل هغه په زړونو کې مینه اچون کې ذات دی. که په سر کې راشو دې ته چې د الله سره محبت په مسلمانانو باندې څومره لازمي او ضروري دی. ډېر ښه. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أزلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون اللومة لائم. صدق الله العظيم. ده هر سنه وړاندې جناب سیر صاحب تاسو ته او ستاسو تخنیکی او نشراتی همکارانو ته او ټولو متدینو هیوادوالو ته په داخل او په خارج کې د زړه د کومې نیکې هیلې سلامونه او احترامات تقدیموم. جناب سیر صاحب، الله رب العالمین دی تاسو ته او د شمشاد ټول ټیم ته جزای خیر ورکړي چې داسې ښایسته موضوع نیولې ده، خاص کر د ذوالحجې او بیا د لوی اختر د نورسته اولنۍ جمعه ده. او تاسو او قدرمندو لیدونکو اوریدونکو به په دغه جمعه کې د حضرت ابراهیم علیه السلام واقعه هم د علمای کرامو نه اوریدلی وي. بله جناب سیر صاحب، الله رب العالمین زمونږ او تاسو او د ټولو مخلوقاتو خالق او مالک ته الله پیدا کړی یو، دغه ټول نظام الله پیدا کړی ده، دغه ټول نظام په تنهایی سره الله رب العزت چلوي، عزت او ذلت الله ورکوي، د خیر او د شر او د نفع او د نقصان خاوند رب العالمین ده. مونږه او ټول انسانان، ځمکې او اسمانونه، ټول کائنات او مخلوقات الله رب العزت پیدا کړی دي. هر کله چې دا هر څه الله پیدا کړی دي او الله رب العزت به پناه کوي، نو محبت هم د داسې خالق سره، د داسې مالک سره او د داسې متصرف سره کول پکار دي. جناب سیر صاحب، جناب سیر صاحب، د حضرت ابراهیم علیه السلام واقعا مونږ او تاسو او ټولو قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو به د علمای کرامو نه د اختر په منځونو کې اوریدلی وي. زه قصه بیانول نه غواړم، قصه علماو بیان کړې ده، خو صرف مقصد او غرض د دې سوټکو د ویلو نه دا ده چې د ابراهیم علیه السلام ترازو چې د هغې څومره مینه وه، څومره محبت و د الله رب العزت سره، او مسلمان ته څومره پکار دي چې الله رب العالمین سره، د خپل رب سره، د خپل خالق او د خپل مالک سره مینه او محبت وساتي. مولوی صاحب، همدې ترازو خو د کونړ نه اړیکه لرو، د اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. زمو غاګاری ورو غاګاوري ورو که زمو غاګاوري مهرباني پښتنه وکي. السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پښتنه وکي. زما پښتنه دې زده کنه. هم دا باز چې دې دا دي ولنه وي دا باز کنه دې پوره نه کړي خلک دې وي نظر دې پاره کنه دې چې مون نه کړي لوګه کوي باز مننه خپرونه ګوره، افرین ستا په جرأت باندې. یعنی سړی خوشحاله شي چې په کورنیو کې مونږ دغسې باجرأته ماشومان ولرو چې هغه وکولی شي چې دین پوښتنه وکړي او تر څو له ده نه نور قدرمن هیوادوال مستفید شي. مننه خپرونه ګوره، مولوی صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکوي. مولوی صاحب، راځو مخکې تاسو ابراهیم علیه السلام ته اشاره. جناب سیر صاحب، ابراهیم علیه السلام هغه شخصیت و، ابراهیم علیه السلام هغه شخصیت و چې د ټولو نه وړاندې ابراهیم علیه السلام مهمان نوازي شروع کړې ده. مهمان نوازي چې مونږ او تاسو ته پاتې ده، د ابراهیم علیه السلام نه پاتې ده. دارنګه ابراهیم علیه السلام هغه شخصیت و
چې دا ختنه د شروع کړي د جناب سره دا د طریقه د جمع ته پاتې ده موږ تاسو چې د ماشومان دا غي ختنه کوي سنت گیری چې کوو سنت کوو ماشومان دا دغه طریقه موږ او تاسو ته دا اتیا کالو په عمر کې وو الله جل جلاله ورته امر او حکم وکړ چې لاړ شي ابراهیم علی السلام خپل ځان سنت ک نو اخذ القدوم وذهب الى القدوم تبری واغست او قدوم مقام ته لاړ اولته دا اتیا کالو په عمر کې وو جناب سیره صاحب خپل ځان سنت ک دا ګور ډیر ګران کار ده سخت کار ده دارنګ جناب سیره صاحب د ټول نه وړاندې د بریتونه د واغستل کم کړل ګیره مبارکه د اول سپینه شو د دین وړاندې به د چاګیری نس پینې دلی او چې ګیره سپینه شو نو د الله رب العزت نه بختنه وکړه چې الله رب العالمین د سدی الله ورته فرمایل چې دا زما نور ده نو الله رب العالمین زړه نور دی نور هم زیات کړي د ما په ګیره کې نو ګیره اول د ابراهیم علیه السلام سپینه شوې ده دارنګ د ټول نه وړاندې زیری نه پیښتان د نام لاندې ویښتان د ابراهیم علیه السلام صفا کړی دي او دغه لس شیونه چې عشر من الفطره حدیث کې راځي لس شیان دا په فطرت کې شامل دي چې بغې کې دغه شیونه هم دي جناب سیره صاحب دا رنګ د ټولو نه وړاندې دغه پرتوک چې اچول د ابراهیم علیه السلام اچول دی د ټولو نه وړاندې حج چې جاری کړی دا د ابراهیم علیه السلام جاری کړی دی نو ده ته الله رب العالمین د خلیل خطاب کړی و واتخذ الله ابراهیم خلیلا الله رب العالمین ورسره الله دای په دوستی سره نیولې یو جناب سره ولی نیولې د الله سره مینه و د الله سره محبت الله ور باندې ډیر امتحانونه راولېګل ډیر امتحانونه ورته راولېګل او د دای په ټولو امتحاناتو د الله رب العزت کې کامیاب شو جناب سره یو امتحان الله رب العالمین دا راولېګل چې الله د امتحان واغېسته چې ابراهیم از ته تګرانې ما او کده خپل ځان درته ګران ده ابراهیم علیه الصلاه والسلام ځان د نمرود اور کې وګرځاو او دا ثابت کړه عملا وی خودله چې الله رب العالمین خپل ځان اور ته غرزوي شم د خپل ځان نه تیرې دی شم خو الله رب العالمین ستا مینا ستا محبت نشم پرې خودلې درنګ الله رب العالمین د دې امتحان واغسته چې ابراهیم علی السلام زه تا ته ګران یم که د خپل قوم او قبیله او د خپل وطن ته ډېر ګران ده نو ابراهیم علی السلام عملا ثابت کړه خپل کور کلی وطن قوم او قبیل د هر څه پرېښوستل د عراق بابل خار کوسانو مې کلي نه د مصر په لاره باندې شام طرف ته هجرت وکړه الله رب العالمین هغه مینه همغسې په زړه کې پاتې وه جناب سیره صاحب بیا الله رب العالمین ورته امتحان راولېږه چې ابراهیم علیه السلام زه تا ته ګران یم زه تا ته ډېر خوښ یم زما مینه تا سره ډېره زیاته ده او که دا د خپل بچي سره او د دې خپلې بیبي سره دې مینه ډېره زیاته ده نو چې کله الله ورته امر راولېږه حکم یې راولېږه چې ابراهیم علیه السلام دا بیبي دې واخله سره د دې وړکي بچي د اسماعیل علیه السلام سره او په یو خوش شاړه دشت او بیابان کې پرېږده نو چې الله په امر او حکم سره په یو خشک صحرا بنجر ځمکه کې په یو ریګستان ځمکه کې ریګستاني ځمکه کې هغه دې الله په امر او حکم یې پرېښوسته جناب عملا یې ثابته کړه چې الله ستا په امر سره زه د خپلې ښځې نه هم تېر یم د خپل بچي نه هم تېر یم الله امتحان راولېږي چونکې د ابراهیم علیه السلام خو بچي نه ول الله ته سوال وکړه چې رب هب لي من الصالحین ما ته نیک عمله بچی راکې نو الله فرمایي فبشرناه بغلام حلیم الله یو حلیم بچی ته ورکړه نو بیا چې کله د ځوان شو او ډیر خایسته ځواني الله ورکړي او د ډیر خایسته بدن خاوند او مالک الله ورته امتحان راولېږي چې لاړ شي ابراهیم دا بچی د سغه صبحک علالک نو الله امتحان اخیسته نو ابراهیم علیه السلام عملا ثابت د خپل بچی د صبیره غره لندنې برخه کې د مینا ځنګل ته بوته او باغې باندې چاړه راکش کودله ویل چې الله رب العالمین ستا د مینې نشم تیرېدلې خزه پرې خدای شم بچی پرې خدای شم بچی په مری باندې چاړه راکش کودای شم ستا په امر او حکم ځان اور ته غرزولې شم خو الله رب العالمین تا نشم پرې خدلې نو په دومره اندازه باندې د ابراهیم علیه السلام د خپل خالق سره د خپل مالک سره د رب العالمین سره مینه و محبت او انسان ته هم دا پکار دی مسلمان ته هم دا پکار دی چې دومره اندازه مینه د خپل خالق او د خپل مالک سره وکي چې په هغه اندازه مینه او محبت د هیڅ سره نه وي جناب من مولوی صاحب د لنډ د می وخت د می ته ورته قدر مونږ دونکو لنډ د مل رو چیرته مزه ل خبرونه سره پاتش درنو لیدونکو به هم خبرونه ته خراغلې مناسب راز دي ته په هغه کچ چې الله جل جلاله سره محبت پکار دی که په همدې اندازه د مخلوق سره څوک محبت وکي جرم نه کنا ډیر ښه جناب سیره صاحب په دنیا کې دوه قسمه خلک دي چې یو ته مؤمنان ویل کی او بل ته مشرکان ویل کی جناب سیره صاحب د
د مؤمن مینا د مسلمان مینا دا د یو الله سره وي، د هر څه نه زیاته مینه په زړه کې د الله رب العزت سره وي. او بل مشرکان دي چې هغوی د الله رب العزت سره هم مینه کوي، کافر به پرېږدو جناب، ځکه کافر خدای مني نه، خدای مني نه، د خدای نه انکار کړی ده، د خدای د یووالي نه انکار کړی ده، د خدای د وجود نه انکار کړی ده، د خدای د قدرت نه انکار کړی ده. او د هریان خو هغه پرېږده، د هغې خبره به نه کوو، ځکه چې هغوی بالکل د الله د ذات نه منکر دي. داسې خلق هم په دنیا کې شته او موجود دي جناب سیر صاحب. مشرکان چې دي هغوی د الله سره هم مینه او محبت ساتي، او د الله رب العالمین د مینې په اندازه، د محبت په اندازه د غیر الله سره مینه او محبت ساتي، د معبودان باطلو سره مینه او محبت ساتي. قرآن پاک کې الله رب العزت فرمایي: ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله. و په خلقو کې داسې خلق هم شته چې هغوی د الله نه علاوه ما سوا د الله نه معبودان نیولي دي، او د هغوی سره داسې مینه کوي لکه څومره مینه او محبت چې د الله رب العزت سره کول پکار دي. یعنی د الله د محبت په اندازه دا د غیر الله سره او د معبودان باطلو سره مینه او محبت ساتي جناب سره. نو د مؤمن مسلمان مینه محبت دا به د الله رب العزت سره وي، د هر څه نه زیات جناب سره. او که د الله د محبت نه زیاتې په زړه کې د بل شي مینه داخله شوه، د بل شي محبت راغی د زړه ته، نو دغه شی به د ده د عذاب سبب بیا جوړیږي جناب سیر صاحب. څنګه چې تا ویلې چې دا څومره لوی جرم ده، الله کریم قرآن پاک کې فرمایي: ویقول ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها. ای زما پیغمبره، ته دې خلکو ته ووایه که چیرې ستاسو پلاران، ستاسو بچی، ستاسو ورونه، ستاسو بیبیانې، ستاسو قوم او قبیله، ستاسو هغه تجارت چې تاسو سره د بیکاره کېدو ویره ده، یا هغه جناب سیر صاحب هغه کورونه چې تاسو یې خوښ ګڼئ، که د دې هر یو کې د یو شي سره محبت په زړه کې د الله د محبت نه زیات شو، احب الیکم من الله و رسوله، که چېرې دا شیونه تاسو ته زیات محبوب شول، زیات خوښ شول د الله جل جلاله نه او د الله رب العالمین د رسول نه، فتربصوا وجهاد فی سبیل، او د جهاد فی سبیل الله نه الله فرمایي بیا اختار ورکی، دمکی ورکی، دړکه ورکی، وای فتربصوا، که چېرې په زړه کې د دې شیانو سره، په دې شیانو کې د یو شي سره زیاته مینه راغله، خو هغه مینه د الله د مینې او د محبت نه زیاته وه په زړه کې، نو فتربصوا، بیا انتظار کوئ، حتی یاتی الله بامره، تر دې چې الله رب العالمین په تاسو باندې خپل عذاب نازل کی. بیا الله رب العالمین د عذاب د نازلېدلو وعده کړې ده. جناب سیر صاحب، که د انسان په زړه کې دینه دوه خبرې معلومې شوې دي آیات مبارکه نه، چې اول دا ده چې د مسلمان په زړه کې، د مؤمن په زړه کې به د هر شي نه زیات د الله محبت زیات شي، او دوامه خبره داتې معلومه شوه که د الله د محبت نه د بل شي محبت په زړه کې زیات شو، نو دغه شی به بیا د انسان د عذابېدو سبب جوړیږي، سبب به ګرځي. ګورئ جناب سیر صاحب، که یو مسلمان راپورته شو، یو مؤمن راپورته شو، او په زړه کې د الله د محبت نه زیات محبت د دنیا سره پیدا شو، مینه د دنیا سره زیاته وه، نو دغه دنیا به د ده د عذاب سبب پروردګار ورته جوړوي. یا به دغه دنیا چې ده دا کم تجارت، یا به تجارت کې تاوان کی، یا به دارنګې په همدغه مال او دولت، همدغه دارایي او پیسو باندې به غله او ډاکو راځي، راځن پرې لګېږي، یا به همدغه دنیا بل څوک چې راخلي، بل څوک به ترې غصب کوي، بل څوک به ترې قبض کوي، ده ته به د عذاب یو ذریعه جوړوي جناب سیر صاحب. که مینه او محبت یې د الله د محبت نه زیات د خپلو بچیانو سره پیدا شو، د خپلې ښځې سره پیدا شو، دغه مباحه مینه ده، روا مینه ده جناب سیر صاحب. مال سره مینه پکار ده، سړی مال خوښي طبعا، اولاد سره مینه وي طبعي مینه وي، د خپلې بیبي سره مینه طبعي مینه وي، د تجارت سره، د کاروبار سره، د ښایسته کور سره، د مال او دولت او دارایي سره، خو دا مینه د دې کچه به دومره نه وي چې هغه د الله د مینې او د محبت نه زیاته شي. که د اولاد سره مینه زیاته شوه، د الله د مینې او د محبت نه زیاته مینه پیدا شوه، نو دغه اولاد به الله ده ته د عذاب ذریعه جوړوي. همدغه اولاد به یا به لیونیان کیږي، همدغه اولاد به یا به مریضان کیږي، همدغه اولاد به یا به ته تختي، همدغه اولاد به ورته کنزا به کوي، بدرد به ورته وایي. ډېره مونږ ګورو جناب سره په دې ټولنه کې دومره نازولي بچي وي چې هغه دومره د الله د حکم په مقابله کې ترجیح چاته ورکوي خپل بچي ده. سهار مونږ ته زړه بنه کیږي چې راپورته کی جناب سیر صاحب، و یاره د ما د بچي خوب پات هغه نشي خراب نه شي، د بچي خیال ورسره، غم ورسره، خو د الله امر
او دی الله حکم ته دا غی فکر نوی سوچ نوی هغه ته هیڅ اهمیت نه ورکی. همدغه بچی بیا درد سر جوړ شي د اولاد لپاره. دومره مینه نه پکاره چې د الله د محبت نه او د مینې نه زیاته د اولاد مینه زیاته شي د انسان په زړه کې، نو دغه مینه بیا د انسان د عذاب سبب جوړیږي. جناب سیرا صاحب حافظ ابن تیمیه رحمه الله لیکلی په خپل فتاوا کې چې من احب شیئا عذب به، هر یو چا چې د هر شي سره محبت وکړه خو چې د الله د محبت نه زیات وي نو دغه شی عذابیږي به هم په همغه شي سره. او مولانا روم بیا د دې وجه لیکلی ده چې دا کله د الله د محبت نه زیات محبت د اولاد سره پیدا شي، د کور سره پیدا شي، د تجارت سره پیدا شي، د مال او دولت سره پیدا شي، الله یې ولې د دې په ذریعه باندې بیا کوي په عذابوي تکلیف ورته ورکوي؟ وایي دا چونکې دا زړه الله د دې دپاره پیدا کړی چې دلته به د خدای مینه پرته وي، دلته به د الله محبت پروت وي. دا زړه الله د الله د محبت کور ده، الله د مینې دلته به د الله مینه پرته وي، د الله محبت به پروت وي. نو چې کله د الله مینه ته تې وباسي، د الله محبت تې وباسي او د غیر الله مینه او محبت ورته ننه باسي، نو دغه شی بیا د انسان د عذابېدو سبب ګرځي. ګویا کې وایي دا د الله د محبت حمله ده، وایي د الله د محبت حمله ده چې هغه حمله کوي بیرته خپل ځای نیسي. نو دومره مینه په کار ده د هر یو شي سره چې هغه مینه د الله د محبت مننه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. عبدالرزاق زموږ غوري، عبدالرزاق که زموږ غوري مهرباني پوښتنه وکړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عبدالرزاق غږ دې صاف نه راځي، لږ خپل ځای ته تغییر ورکړه، پوښتنه وکړه مهرباني. سیرت صاحب او مولوي صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. حاجی اکبر پاڑا ستاسو پختنه و سمد خبرونه ګوره مولوی صاحب را سره ده په دې اړه معلومات درکې. قدر مون لیدون کو لنډ د مل رو چیرته مزه ل خبرونه سره پات. قدر مون لیدونکو بیا هم سټډی مې شي اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. که زموږ غوري افغان اوروره مهرباني پوښتنه وکړه. او پښتنه میرا د مولوی صاحب چې دې په اړه د ملایان نه ډېرې پوښتنې کړې دي، خو لیکن چپ پاتې شوي دي، ماته جواب نه دی راکړی. د څه په اړه پوښتنه دې ووایه؟ پښتنه خو مې دغه دی چې دغه اوس یعنې د زموږ افغانستان کې دغه خلک چې مري ورځې په زهرا او خلک مړ کېږي او شهیدان کېږي، د دې په اړه یو مولوي ما ونه لیدو چې دې حق ویل کړي وي جګ شوی وي، یا په کوم جومات او کوم ممبر او کومه جمعې کې جګ شوی وي دې حق ویل کړي وي ویلي وي چې هغه دا طالبان دغه حق دي، هغه دغه دولت په ناحق دي. زه خپله د شپې کله کېږي اردو ملي کې وظیفه کوم او په تېره دغه د انګرېزان افغانان ورو فکر کوم اړیکه دې پرې شو، خو بیا هم څناسه ستا پوښتنه مونږ واخیستله. نو مونږ خو د ټلویزیون د لارې تل په دې خپلو خپرونو کې، بلکې دا ستاسو خپرونې دي، ستاسو لپاره دي. کومه پوښتنه چې شوې زموږ علما ورته ځواب ویلی، کېدای شي تاسو به نه وی اورېدلي یا تاسو چا نه پوښتنه کړې، نه پوهېږم چې هغوی ولې ځواب نه دی کړی. مولوی صاحب راځو خپلې موضوع ته. مخکې تاسو دې ته اشاره لرله چې اولاد سره محبت، دنیا سره محبت، موټر سره، بنگلې سره، هر څه سره محبت. اوس راځو دې ته مثال د یو چا په زړه کې دغه شیانو محبت نیولې، د پیسو دی، د بنگلو دی، د اولادونو دی، دغه ځای نیولې دی، دغه مجازي مینه چې کومه ده، اوس دغه مجازي مینه به څنګه په حقیقي مینه باندې بدلېږي؟ کوم اعمالو ته ضرورت؟ جناب سیرت صاحب، اولاد سره مینه جایزه او روا عمل ده. اولاد سره هم مینه پکار ده، خپل بیبی سره هم مینه او محبت پکار ده. ما مخکې ویل دا طبیعي مینې دي، خو دا مینه باید د الله د مینې او د الله د محبت نه زیاته نه وي. د الله د مینې او د محبت نه زیاته مینه په دې معنا جناب سیرت صاحب چې د الله د امر په مقابل کې خپل اولاد، لکه تاسو مخکې چې مثال مور کې چې په اولاد سره دومره مینه چې منځته نه پاسه، منځته نه پاسه جناب، ځکه چې خوبي خراب، خوبي خرابيږي. اوس دغه مینه به څنګه د الله په مینه سره ابتدا په زیات مجاهدي سره، په زیات مقابله سره چې نفس سره کنټرول کی، نفس سره مقابله وکي، نو دا چې څومره د الله تزان نزدیکی
دای دی پدی منی جناب سیده سیم نخفه کی نه دی پریشانه کی که پدی لاره که ورطا تکلیف رسی که دی لاره که دای دا گرن و ستونز و دا گرن و مشکلات و سر مخامخ کی دای دی پورت کی اولاد دی پورت کی جناب کلا نا کلا انسان دی اللہ عمر و تا متوجی چی باس منزو که دای منز نزی کلا جناب سیده سیب دا روجی دنی ولو تا عمر و حکمی دا که دا نفس مقابله اونه کی دا نشی کولی جناب سیده سیب کلا ورطا دا حاج عمر و حکمی کلا ورطا دا زکات پیسیار چا منی دیر گرانی وی ډیر کم تعداد کې خلک دي چې د الله دغه امر او حکم په ځای کې جناب زکات ورکوي که زمونږ اغنیا زمونږ مالدار او زمونږ سرمایه‌داره طبقه په صحیح معنا او په صحیح طریقه باندې زکات ورکوي جناب سیره سب یو غریب یو مسکین یو کونډه یو یتیم یو نادار دا به زمونږ په ټولنه کې پاتې نه شي جناب سیره صاحب خدا دا چې دا په مقابله سره کېږي په زیات محنت سره په زیات کوشش سره په زیات جنابی صرف زهد سرا پا تقوی سرا پا پریزگاری سرا دی اللہ پا ویری سرا نو پا کار دارا چی دقا جایز یا روا مینی دی یا محبتون دی نو دمرا مین و محبت دی پزرکی دی زای نور کی دی چی اغا محبت بیاد اللہ دی محبت نا زیادا او غشی جنابی صرف سیم من نمولی سے بی حمدی کرد رو اسلام علیکم و رحمت اللہ اسلام علیکم و علیکم سلام میرے بانی پختن او کی خوری وعلیکم السلام. شگفتا خبری کم لنگران. ما خیلی موت قربانی کرده. نمزاد نیم وادن این دیر نیم. دا کجا قربانی کی گیدی ما دی مورتنه کی گیدی پختنه می کنه. مردی جونده ایده که مرده. شگفتی مردی جونده ایده که وفات شویده. جونده ایده. سمد اخبارا و نگوره مولیسی برازو هم دادی پختنه نپل کهو. دادی خور پختنه و چه. ما خپل مور ته قربانی کړی نوې نامزاد ما نو واده شوی يم مور يم ژوندې ده سو اشارت په دی بالکل جناب سره څه کولای شي استطاعت لازمی او ضروری ده چې بس او طاقت او توان الله رب العزت ته ورکړی وي کولای شي چې ځان ته امو کې خپل مور ته امو کې پلار ته امو کې خو که دومره وس او طاقت او توان نه وي بیا د کور مشر یا پلار یا مور ته چې وکړل بس هغه کفایت کوي جناب سره ارمان له کونړ نه اړیکه نیولې و پښتنه دا و دغه د نظر د نظر لپاره د نظر له مخنیوي لپاره چې کوم لوګي زمونږ په ټولنه کې رواج دی دغه سپیلنی دی یو څو ورسره سنور مې یو څه یو ځای کې ماڼو خوشبوی لري دغه لوګي ورته کوي تر څو که چا به دې سترګې پرې لګېدلې وي چې نظر یې مات شي د شرط له مخې جناب سیره صاحب دا یو تنها ماڼو او سپیلنی نه ده بلکې دې نه علاوه نورې ډېرې طریقې دي د نظر ماتې په خاطر باندې بعضې خلک سپیلنی کوي دودوي هغه ماڼو بعضی خلک چې دغه په کورونو باندې جنډې یا تورې ټوټې راځوړندوي چې یاره دا کور ته نظر ونه لګي یا دې شي ته موټر ته نظر ونه لګي یا دې انسان ته نظر ونه لګي بعضی انسانان بیا خکر راځوړند کړي جنابی سیره صاحب د نظر دغه دپاره چې دا د نظر د مخنیوي په خاطر باندې بعضې داسې وي چې چاقوګانې راځوړند کړي وي مختلف طریقې دي چې هغه رواج کړي دي خو موږ او تاسو الحمدلله مسلمانان یو او کلمه مو ویلې ده د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان یو هغه مو ته ډیره ښایسته طریقه پریښې ده کله چې انسان ته نظر ولګي یا د نظر د لګېدو خطره او ویره موجوده وي نبی علیه الصلاة والسلام ډیر ښکلي مبارک کلمات ښودلي دي ډیر ښکلي او مبارک کله چې بس انسان یو تعجباوره شی وګوري داسې شی وګوري چې هغه دی په تعجب کې اچوي نو ما نبی علیه الصلاة والسلام د دې خبرې حکم کړی ده چې تاسو باید ماشاءالله لا قوت الا بالله نظر ډېر ګنده شی ده جناب العین حق دا حق ده جناب سیره صاحب او دا نظر غرونه هغه کوي چپه کوي جناب سیره تیږې په مین دوه جایه کوي نو سړی چې داسې تعجب اور شی وګوري نو په کار دا د نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي چې هغه دا ووایي چې ماشاءالله لا قوت الا بالله دا ووایي او کله چې نظر ولګي پوه شي چې یاره دې کې مشکل پیدا شوی د نظر د وجې نه نو بهترین کلمات نبی علیه الصلاة والسلام ښودلي دي چې اعوذ بکلمات الله التامات من کل شیطان وهامة وعین اللامه که هغه نظر لګېدلی یا څه نقصان یې رسولی کوم انسان ته یا څه شي څه شي ته نو د دغه کلماتو په ویلو سره به الله رب العالمین هغه نقصان ختم کړي مننه مولوي صاحب د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو قدر من لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزه یې له خپرونې سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شئ مولوی راځو محمد اجان پښتنه ته وکړو څوک روژه ونیسي د عرفي ورځ روژه چې و مولوی صاحب څو نومانه پښتنه وکړي ډېر ورونو په غلطۍ کې تې یو څه خوړل شوي دي
چا انګور دانی خولې ته چولې دي او چا لګي وبس کلی دي نه د پښتنه هم دا وایي که چا نه خوراک پوشي دوی ویلي جناب سره سیم چې فکر هم نه وو چې را مونږ روژه ده او خوراک او سکاک هم وکړه نو دا دي الله خواړه دي چې دوی ته ورکړي دي دا الله په دوی باندې خوراک کړی دی جناب سره دا الله میلمانه دي ته ویلې کیږي نو بالکل روژه شوې ده او د روژې د نیولو اجر او ثواب به الله رب العالمین ورته ورکړي بالکل کیږي روژه شوې ده محمد عالم د پکتیکا نړۍ کڼلو پښتنه وي د الله په خاطر له چا سره محبت کول څومره اجر ډیر ښه جناب سیرت صاحب دی الله محبت هغه محبت جناب سیرت صاحب چې د خپل خالق او د مالک په هر حکم او امر باندې خپل ځان قرباني ته وړاندې کی او نبی له صلوات و سلام هم فرمایي لکه دی ورور چې پښتنه کړی د الله په خاطر هر کار دی خدای د پاره کول پکار دی نبی له سلام یو حدیث کې مهرباني کوي من احب لله و ابغض لله و اعطى لله و منع لله فقد استكمل الايمان وای چې محبت کې د الله د پاره به کی دی الله په خاطر به محبت کی چې دا دی الله دوست دی الله ولی دا نیک انسان دا دیندار پرهیزګار انسان دا نو زور سر دی الله د خاطر محبت چې چا سره بغض ساتي دی الله د پاره د وجنه ساته چې دا د الله دشمن دا نافرمانه دا سرکش دا باغی دا زور سره محبت ساتم چې د خدای د دشمنی په وجنه بغض سره سره ساتم نو دا د خدای د وجنه دا واعطى لله چاته چې ورکړه کې اغم دی الله د پاره چې دا دی الله دوست غریب د مسكين د فقیر د په دی ما تعالی اجر او ثواب راکړي و منع لله او چې چاته اکټانه او شمه نه اکی منا کی هغه هم دی الله د خاطر کې بله د الله د خاطر نو نبی اسلام فرمایي چې چا کې د غسلور صفاتونه پیدا شول د غسلور کارونه پیدا شول چې محبت هم د خدای د پاره وو بغض هم د خدای د پاره وو ورکړ هم د خدای د پاره وو منع هم د خدای د پاره وو نبی صلوات و سلام فرمایي فقد استكمل الايمان د دغه انسان ایمان کامل شوی مکمل شوی ده نو دا د خدای د محبت یو لوی نخ ده چې محبت چې چا سره کې د خدای د پاره وو منا مولوی صاحب عبدالرزاق پښتنه وا د حاج اکبر په اړه معلومات راګه چې څه ته وایي جناب حاج سیرت سیدم په دې ټولنه کې حاج اکبر په هغه حج باندې مشهور ده چې ورځ د عرفی وي د عرفی ورځ وي او هم د ورځ د عرفی وي هم د جمعې ورځ وي نو زمونږ او تاسو په ټولنه کې دغه خبره مشهوره شوې ده چې دې ته حاج اکبر ویل کی ډاکټر فردوس پښتنه وا ډاکټر سفیدوس خن نظر بلره پښتنه دا وي هغه اغنیا هغه پیسداران مالدار چې پیسې لري خو خواته مخې ته غریب ګوري چې په چپړه کې نه لري پخپو خدای بیا نه ګوري دغه جامې نشته خو بیا یې نه ګوري خو کله د ریا لپاره یو ځکه صدقه ورکي یا قربانیانې بې شمېره کوي بیا دا مالې قبلي جناب سیرت صاحب د دې وجه نه الله رب العالمین مونږ مخکې هم ویل چې الله زکات فرض کړی ده او که دا اغنیا او مالداران په صحیح توګه باندې په صحیح طریقې سره د خپل زکات تر مالدارو پورې د بې وسه خلکو عجز خلکو پورې ورسي ان شاء الله زموږ په ټولنه کې به یو غریب او فقیر هم پاتې پیدا نشي نور زکات په خپل ځای باندې فرض ده قرباني په خپل ځای باندې واجب ده نور صدقه چې دا چبګوري چې دلته غریب خلک دي بې وسه خلک دي نادار خلک دي د مسلمان په صفات باندې د دې مسؤلیت جوړیږي د دې جوړیږي وظیفه ده د مسؤلیت ده د جناب سره ځموارۍ ده چې د هغه هغه ضرورتونه پوره کړي او د هغه سره مرسته وکړي مننه مولوی صاحب عبدالرزاق له نیمروز نړۍ کڼلو پښتنه و ویل ته جمعه ته جمع پکې نه کیږي خو موږ چې کله مانځو ته ځو اذان پکې کوو بدر عمل مسلم جناب سیاسر ډیر بهترین کار ده او بهترین عمل ده او ان المساجد لله دا جماعتونه دی الله د پاره جوړ شوی دا الله د عبادت او بندگی د پاره نو چې نه پکې کی به تاسو پکې وکړي دا ډیر بهترین عمل ده اذانونه پکې شروع کړي او منځونه پکې شروع کړي الله رب العالمین به د دې ځای نه الله رب العالمین به تاسو د اخلاص د وجنه تاسو د عبادت د وجنه دا ځای به الله د دینی مرکز یو مرکز وګرځي او اجر او ثواب کې به تاسو برابر پکې شریک کړي مانه مولوی صاحب دې رب له پښتنه د عبدالرزاق مونږ ورونه یو مشرور لري او پلار هم لري خدای په خار کې موږ مزدوري کوو پیسې ورته کور ته لیږو نو ماغه مشرور زمون قرباني کوي د ټولو په نمائندګۍ د کور مشري کوي و په دې معنی زمون غاړه خلاصي کنه موږ به لو جناب سیرت صاحب هغه اوس داسې ده چې یو خو کار روزګار نشته بیکاري شرحه ډېره زیاته ده جناب سیرت صاحب باندې خلک دومره تنخواه یا دومره پیسې پیدا کوي چې هغه اله د خپلو ضرورتونو لپاره کفایت وکړي نو که وس او طاقت او توان دا تقریبا درویش زره او 200 روپۍ جوړیږي چې دا سړی په کور کې اولري نو قرباني ور باندې واجب ده نو که وس او طاقت نه وي دومره کیږي چې هغه کور هغه ضرورتونه ور باندې پوره کړي نو چې بیا تنهایی پلار کړي وي یا مشرور کړي دا ته کفایت کوي مننه مولوی صاحب ساجدی الهرات ناډی کنیول پښتنه دا ودی ول چې پلار دوی مواده کړی دی خو چې پلار می یو مېشه دوه مېشتو رسګل زمون کور تر ازي یعنی ابلی خزي سره ده
ویل چې زما مور ډیر یاد ای، یعنی زما مور له هغه پلار سره ډیره مینه لري. وی مونږ ورته چې الله سره ډیره مینه باید وکړي. خدا وینا څنګه کېدی شي چې دغه مینه کمزور او حقیقي مینه قوي شي؟ جناب سره صاحب دی ورور چې خور اشاره دې ته خبرې ته وکړه چې بل مور بل رحم بل رحم، نو دای چې په دې دوه خدو ترمنځ فرق کوي، بی عدالتی کی، بی انصاف کی، اصلا د الله سره محبت نشته. چې د الله سره مینه وای، د الله سره محبت وای په زړه کې، نو د په دوړو هغه بیبیانو ته په یو سترګه په یو سترګه باندې کتل، دوړو ته به برابر حقوق ورکول. نو د اصل کې د الله سره مینه نشته، د الله سره محبت نشته. مخکې مونږ ویل چې د کله د الله سره محبت پیدا شو، بیا به سړی د الله نه ویریدونکی انسان جوړیږي، هغه بیا تقوا پیدا کیږي، هغه کې به پرهیزګاري، هغه به د الله هر امر او هر حکم ته غاړه ږدي او الله ته به تسلیمیږي. نو جناب سیده صاحب دعا کول ورته پکار دي چې الله نه رب العزت نه ورته د هدایت دعاګانې وغواړي، او د هغې دعا نه علاوه ورسره د خبرو د لارې نه کوشش دې وکړي چې دغه سمې لارې ته دعوت. مننه مولوي صاحب. الله محمد له هرات نه اړیکه نیولې وه او پوښتنه یې وې، ښځه چې سرتور سر ګرځي هغه په هر ځای کې وي څومره جرم دی؟ ښځه خو چې هر چېرته یې سرتور وي او بې حجابه وي، بے پردی وی، ہر ځای کې دا عظیم جرم، دا عظیم گناہ دا. چې نبی صلی الله علیه وسلم دی د لارې نه چې څومره انسانان بیا گمراهی او په گناہ کې اخته کی، دا همرا پغه انداز ما دا بیا گناہګار ده. مننه مولوی صاحب. اخیری پوښتنه، شفیع الله و مور می تکلیف لري، روزي خوړلم دي، نو روزي نشنی ولا څه باید وکم؟ فدیه باید ورکی، د هرې روزي بدل کې د یو سر صاحب انداز ما پیسې ورکی. دا چې د خبرونه د پای شوی دی مولوی صاحب، تاسو مننه. تاسو نه مننه. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمر سره وي. تر بیا ان شاء الله، تر سبا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغه مې په لویه مهربان رب سپارم. هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ.